ولی تاسو تر اوسه پورې د پاکستان د بریدونو پر وړاندې چوپه پاتې یاست. How they make sure there is security. زه د درې دلایلو په اساس دغه جګړه بریالی بولم. They want to use Afghan National Army. افغانستان کې د ایساف عمومي ویان کانټر کیت سره ځانګړې مرکه ډیر ژر لژوندون څخه